ابقى عمر كام ده وقيمتي ليا مخكني امتو تصلور سوا كالا پينزا سوا كالا زر كالا عمرنا و امقا ده امت اكثر شبيتا واويا وكالو تمري سلو تا يو نم سلاي رسيگي خو خدا پاك رحمه و كريم ذات دمر عزت او احترام ده رسول الله پو براكت ده امت ور کرده چه ديویش پی عبادت ديوو ده اتیا و کلو نزیاد عبادت سر برابر ده خود ده چه ده پارده چه قدر خویو پیجنی ليلة القدر دلتو خمو گو تروسا وقت نده تیر کرده تیر کان روژا که پا قصر که چه ما ترجمه شروع و زر کسان ده ننی راس رو سیده او ده وراج خوبی خی الحمدلله دیر و ده ليلة القدر ده شپی دیر توهم خود ده ویشتم پشپاوی التم دې خپل هغه د کړکیو نه ایبان دی څه نارې او څه رنونه اورېدم دا چې دي وایي دا د لیلة القدر شپه ده دا خلک وایي چې رڼا یې که نو ځوانان دي چکرې وایي پر سکوټرې موټرې سره پسې اخیستې پار دي وي نبي علیه السلام یې امیر خدای نخسته چې داسې خو ونه شي که تر اوسه کمزوري رانه شوې وي دا دنیا مسلمانان باید موږ بېرته اوس نه موقع درلی تر اوسه پورې شپې شته توبې وباسو خدای ته زارۍ وکړو او یو خبره بلم مهمه کم د ليلة القدر په شپه دومره ملایکې راکوزیږي چې حد نشته سلام هي حتى مطلع الفجر تر سهاره وخت تیری په دغه امت کې تیت وي د مسلمانانو په دعاو په عباداتو کې ورسره شریکیږي چې سهار شي بیرته جبرائیل علیه السلام اعلان وکړي چې ځئ چې بیرته ځو د اسمان په لوري